اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNA 26 نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې به مونږه سبنیټینګ وایو او سبنیټینګ به پیژنو. نو د دې ریکارډینګ ما الریډي په کلاس کې کړی دی. په دې کې به تاسو ته 15 منټس فرست ویډیو چې کومه ده نو هغه تیوریټیکل د تیوري ده چې مونږه سبنیټینګ سره لپاره یوز کوو، څنګه سبنیټینګ کیږي، د هغې څه فیچرز دي. او د 15 منټس نه بعد بیا ما پریکټیکل چې کوم دی په بورډ باندې د دې سبنیټینګ طریقه ښولې ده چې یو نیټورک کې به مونږه څنګه سبنیټینګ کوو. نو راځئ چې مونږ هغه ریکارډینګ وګورو، هغه کلاس کې چې مونږ د دې لپاره کوم سټیپس فالو کړي دي نو چې د هغې نه مونږ سبنیټینګ زده کوو. زمونږ نن 26 نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې مونږ سبنیټینګ پیژنو. سبنیټینګ څه چیز دی؟ Subnetting is used to divide larger networks into smaller logical networks. The practice of dividing a network into the two or more networks is called subnetting. Subnetting is process of breaking large networks into small networks, and smaller networks are easier to manage. Subnetting is used to control broadcasts, so subnetting is used to reduce the wastage of public IP. Subnetting is done in host portion of IP network address. Subnetting we borrow bits from host portion into network portion. PHY? Yes. Subnetting د څه دپاره کېږي؟ فرست پرپز د سبنیټینګ دا دی چې موږ د آی پیانو ویسټیج کنټرول کړو. آی پی ورجن 4 کې زموږ سره ډېر لیمیټډ اډریسز دي. ته چې کله یو پبلیک آی پي ته له آی ایس پي وله درکوي که نه، دا یوه آی پي نه درکوي، دا بلاک اف آی پي اډریسز درکوي. په دې بلاک اف آی پي اډریسز کې فرست آی پي، لاست آی پي، فرست ویلیټ، لاست ویلیټ، او دې کې نیټورک آی ډي او براډکاسټ آی ډي هم وي. د یوې آی پي په ځای باندې د باندې هغه څو خرڅوي؟ څلور. یوه خو تاله درکړي چې ته دلته به خپل ډیوایس کنفیګر کړې، یوه آی پي هغه هلته په خپل ډیوایس باندې کنفیګر کړي چې ستا پوینټ ټو پوینټ کمیونیکیشن دغه سره کېږي. اوس کانسپټ دلته دی ښه، یوازې دا سیز د یوټیوبانو نه کول کېږي. پبلیک آی پی آی ایس پی والا هغه موږ د انټرنیټ فیسیلیټي راکړي، انټرنیټ کنیکشن هم راکړي او دلته موږ ته ډاینامیک آی پي نه راکړي، هلته موږ ته سټیټیک آی پي راکړي. وایي دا الریډي هغه کنفیګر کړي وه هغه سیټ ته ډیوایس یې کنفیګریشن کړی، پبلیک آی پي راوړه، د خپل کمپیوټر ته کنیکټ کړه، د دغې ډیوایس په ذریعه باندې دا کنیکټ شو، دغه هر ځای نه خلک اکسس کولی شي. اوس دا زموږ سره یو راوټر دی، د دې راوټر سره مخکې آی ایس پي کنیکټ ده. آی ایس پي کې دلته راوټر دی که نه، دوی له موږ له داسې یو پبلیک آی پیانې دي موږ له راکړي دي. دلته د دې یو خپل انټرفیس دی. ما له به یو نیټورک راکړی، ما له به یوه آی پي راکړي 192.168.0.1 او 192.168.0.2. ما ته وایي چې د 192.168.0.1 لیټ سپوز دلته یې سینډ کا او 192.168.0.2 به زه دلته یې سینډ کړم چې زما او ستا د راوټر کمیونیکیشن وشي. دا بیا دې دا نیټورک دلته خرڅ شو. اوس ته لاړې آی ایس پي والا دلته په دوبۍ کې هم دي که نه، دلته په دې راوټرو کې دوی څنګه چل کړی دا دوی په خپلو باندې پوهېږي، داسې کنیکټ کړي، څنګه راوټینګ یې کړی، کومه ټکنالوژي دا خو اختر د بعد انشاءالله د دې باره کې بحث کوم. دلته په دوبۍ کې زموږ سره یو راوټر دی، دلته به هغه هم کنیکټ دي، د هغو سره به خپل نیټورک هم دلته وي که نه. دا نیټورک خرڅ شوی دی. لیټ سپوز دلته به یو نیټورک آی پي، دلته به بله نیټورک آی پي، دلته به یو نیټورک یوز شوی، لیټ سپوز 172.16.0.1 او 172.16.0.2. خو دا پرایویټ آی پیانې دي. ښه دا اگزامپل درکوم او پبلیک خبرې ته وروسته ځو، که په پبلیک باندې اوس شروع شم نو څه خوا دی شي رانه، ځکه دې باندې موږ ډېر کار کړی دی، پوهېږو نو ځکه زه داسې یم. دا آی پي به وایي چې ته دلته یوز کا او دا آی پي به ته دلته یوز کړي. دغه آی ایس پي والا یې سینډ کړه او د 2 والا یې تاله درکړه. نو اوس موږ دا نه ده پکار چې زما د دې راوټر د دې انټرفیس او د ډیسټینیشن راوټر چې کوم په دوبۍ کې پروت دی دا به د سیم نیټورک نه کېږي، نه، خو زما د دې آی پي او د هغې ډفرنټ کلاس دي، ډفرنټ نیټورک دي، ډسټنس نیټورک دی، د دې وخت کمیونیکیشن کېږي. څنګه ما کمیونیکیټ کوي د دې د آی ایس پي کار کوي. آی ایس پي چې کله تاله دا آی پي درکوي که نه، په دې کې اول 0 هم ده او 3 هم ده، او د دې سبنیټ ماسک دی چې کوم دی که نه 30 دي داسې لیکلي ده آی پي ګورئ دلته
192 168.0.1 IP دا د دې سبنیټ ماسک 255 255 255 252 ډاټ 0 نو خبره لاړه دې ته څه ویل شي سبنیټینګ یو نیټورک راغسته دی دا ډیفرنٹ سبنیټ سره ډیوایډ کړی دی مطلب زمون سره نیټورک دی 192 168.0.0 دا اخیری IP دی 192 168.0.255 0 نشو یوز کولای 255 نشو یوز کولای دا ټوټل نیټورک دی دا په منځ کې دا 1 نمبر 254 ګورئ ویلیډ ایډرس چې زه هر کله دې مطلب دا دا موږ ډیوایس ته سیټ کولای شو دا 1 نواله 254 پورې دا موږ ویلیډ ایډرس دي دا زموږ سره د یو IP یو نیټورک یو بلاک دی نو وس کته یو IP او هغه سبنیټینګ نه کړي هغه به پتا باندې مکمل نیټورک خرڅي لکه IP ته یوالي کنه او هغه پتا باندې څو روپو ولا IP خرڅ کړي ټوټل دا باندې 256 خرڅ کړي نارمل هغه کې یوالي نو هغه خو پتا باندې سلور خرڅي کته چې کنه لګنه کله ورته د پاکستان کې منګا نو هغه سره د دې بڼو کو د دې کلمو د هر سره تللی په چاله کې نو هغه بیان کوم دی او پیسې د 3 کیلو اغستی دا د دای حساب دی په دې کې دا نیټورک ID براډکاسټ ID د باندې خاصه فرست IP او لاست IP نو موږ دا یو نیټورک چې کوم دی کنه په کوم کې 255 یا 254 IP دي د دې نه موږ د سلور IP نو ځان نیټورک جوړ ولې که سیم نیټورک او د سیم نیټورک نه تعالی مې کېدل کې هغه نور کې هغه نور کې ستاره او هغه تلړ دا غره به تلړ زماره او باقي تلړ ستا براډکاسټ ماته دا او بل براډکاسټ درځي نو مونږ وایو چې هر نیټورک سیپریټ کول چې یو کسټمر نه ډبل تلړ نشي هر سړی کې چې کوم ډیسیژن کول غواړي دا لاجیکلی سب نیټورک ستاره غواړي سب نیټورک څنګه چې زمون سره په لیر 2 باندې ویلن جوړېږي نیټورک چې کوم دی لیر 2 دا چې په لیر 3 باندې هیڅ منګه سپریشن کوم دغه لپاره بازار ځان سبنیټ ځان نیټورک وایي د راوټر د یو نیټورک ته د نو واستي وایي پیراواله غنا لکه وسه اوس نیټ سپوز یم چې ون دې تر واغستا او 192 168.0.5 مارا واغستا او دغه سبنیټ ماته 255 255 255 252 دای پیراواله د په انټرفیس باندې دا کنفیګر کا دې وتا ته د اوورلیپ ایرر نه درګي ځکه چې دا ډیفرنٹ نیټورکس دي او که په عام حالاتو کې وسره د ډیپارټ سبنیټ ماسک 255 255 255 0 وي نو هغه د سیم نیټورک دی سیم نیټورک نه ته ټایپ نشي سیم کولای دا د اوورلیپ ایرر درګي دا سیم نیټورک نه دی ماته یو نیټورک په انټرفیس باندې یونیک نیټورک پکار دی نو د یو IP دا اغستو لپاره منګه کو وایو کنه لیټ سپوز دا ISP والا سره څه شي د کلاس A رینج دی دا کلاس A په یو نیټورک کې ستاسو سره 16.7 میلیون IP دي IP ستاسو یو په کار د 16.7 میلیون پتا خرڅ کړی څومره کسٹمر دي 4.3 بلین ایډریس سویچ هم دي پاګه کې دا کلاس B ملټیکاست یوز کوي کلاس E چې کوم دی نو هغه ریزرو دی کلاس A B C نو باندې کې دا 4.3 بیا په منځ باندې راځي نه کوي نو دا 60% زموږ سره باندې کلاس A B C کې راځي او دی یو already ریزرو دی خپل کمپیوټر ته شي سین کولای نو دې کې چې بیا دا 16.7 میلیون دی IP لپاره هر چا نه ورکړي نو تاسو سره اګور نه فور ختم شي نو دا نور مخلوق په باندې ویل کمیونیکیشن څنګه کوي نو سبنیټینګ د سره لپاره راغی چې دا IP نو ویسټیج په کنټرول شي براډکاسټ کنټرول شي لارج نیټورک چې کوم دي سمالر نیټورک ته لارج شي ډیوایډ شي سمالر نیټورک مینجمنت اساني داغه نه علاوه چې کوم دی موږ براډکاسټ کنټرول کوو او سبنیټینګ موږ څنګه کوو سبنیټینګ موږ په نیټورک ID کې کوو میجر نیټورک کې سبنیټینګ کیږي په IP کې سبنیټینګ نه کیږي کله کله سبنیټینګ کوم کنه هغه سجل کو په میجر نیټورک کې کوو لکه 192 168.0.0 کماله سره IP راګي چې 192 168.0.2 کې وکا نو په 2 کې نه کیږي دا په میجر نیټورک کې سبنیټینګ کیږي په سبنیټینګ کې موږ څه چل کوو بای ډیفالت زمون سره په کلاسي کې په یو IP کې 192 168.0.1 نو 254 پورې څومره هوست دي 254 هوست دي کنه نو موږ په سبنیټینګ کې دا هوست را نیټورک سایت ته ورغو کوو موږ نیټورک زیاتو او هوست کمو یو نیټورک دی نیټورک کې موږ زیاتو او په هر نیټورک کې موږ ځان لا هوست چې کوم دی هغه ورکو زم چې 192 168.0.0 نیټورک چې کوم دی دا حواله او دا 10 نیټورک ہوتا یا 20 نیټورک ہوتا ډیوایډ کا او هر 20 نیټورک ته ایکوال IP ورکا 20 نیټورک کې چې کوم دی 10 IP د 20 دغه نیټورک په 10 ډبل چې دا 254 IP زما سره په 20 نیټورک باندې ډیوایډ
نو دا پرپز لپاره موږ څه چل کوو سبنیټینګ کوو ولی ویسټیج په آی پی کنټرول چې مین سي دا لپاره براډکاسټ کنټرول شي کله دې نتورک براډکاسټ چرته کیږي نو چې هغه دې نتورک څنګه راځي د سیم پلس نه کیږي کنه د سیم نتورک مخکې نتورک سیم وو چې سبنیټینګ دی کوو دا سبنیټ دا براډکاسټ نه دی دا براډکاسټ څنګه راځي د دوی نتورک چینج نو آی اس پی والا چې تاسو څومره آی پی درکې په آوټ سایډ باندې ډیسیژن کړي سبنیټینګ کړي بل تاسو سره په کلاس A کې کلاس A وستی یوز کې په خپل ارګنایزیشن کې غنا څه چل کې کلاس A یوز کې وستا سره یو راوټر دی او آی پی سره په کلاس A کې 10.0.0.0/8 مطلب دا چې دې کې دا یو 255 دی آوټپوټ څه شي دی 0 دی او تاسو سره د ډپارټمنټس دی او دلته تاسو سره مختلف راوټر باندې مختلف سویچونه لګېدلي دي او تاسو هر سویچ په هر انټرفیس باندې به یونیک کی ورکړي نو دا کلاس A کې کوم دا د ویلین جوړ کړی دي نو کته د سیم د آی پی نه سیم کې نو په داته ورلټ ایرر درکړي ته په دې کلاس A کې سبنیټینګ وکړي د کلاس A نه مست سره څه شی جوړ شي کلاس C به جوړ شي سبنیټینګ وکړي دا څه شي 255.255.0 آی پی څه شي دا د کلاس A دا سبنیټ ماسک کې د کلاس C دی دې ته کلاس لیس ایډریس وایي چې کله د آی پی سبنیټ ماسک نه چړې شي هغه ته څه ویل شي کلاس فول چې کله سبنیټ ماسک و چړې شو سبنیټ ماسک کې چینج شو دا کلاس لیس شو سبنیټ ماسک موږ په دوه طریقو باندې ریپرزینټ کولای شو دا چې موږ لیکلې لکه دا آی پی لیکلې دا 10.0.0.0 دا غي د لاندې موږ لیکلې 255.255.255.0 دا په کوم فارمیټ کې لیکل شوی دی سټانډرډ نوټیشن کې لیکل شوی دی سټانډرډ فارمیټ کې او سلیش چې موږ لیکو نو هغه موږ سره پریفکس کې لیکل شوی دی پریفکس فارمیټ کې او بیا موږ دلته اوس عام حالت کې 255 وکړو دلته دا مرتر رام را نو دلته بدلې کې 24 بټس چې کوم دی هغه دا نتورک لپاره نو چې کله آی پی دا سې لیکل شوی دلته اوس دا سبنیټ ماسک دا چینج شو او په دې فارمیټ کې لیکل شوی دی دا سیډر وایي سیډر نوټیشن وایي classless enter domain routing setter classless enter domain routing format ته وایي نو سبنیټینګ موږ څه چل کوو د دې لپاره کوو چې موږ د آی پی ورژن 4 کې کومې اډریسز دي دا به ویسټیج موږ کنټرول کوو هر څه چې څومره ریکوایرمنټ دی هغه د ریکوایرمنټ مطابق هغه موږ آی پی اني ورکو نو راځو موږ یو نتورک دا موږ دوه ټکی وایټ کوو بیا موږ ګور چې په دې دوه کې زموږ سره څومره نتورک دي وس د نتورکینګ لپاره د نتورک لپاره نو د سبنیټینګ لپاره زموږ سره رولز دي سبنیټینګ سټیپس دا دي چې موږ په فرست یو نتورک ایسو ته ډیوایډ کو بیا په هر نتورک کې موږ نتورک آی ډیز فایند کوو د هر نتورک موږ ته اولي آی پی په کار ده چې د دې په اولي رینج د کوم ځای نه کوم ځای پورې دی او د دې بل به زموږ سره سٹارټ آی پی شي دا غي نه پس د هر سبنیټ بیا په یو نتورک کې څومره کمپیوټر یې کنیکټ کوو لکه زرا علامه 254 کې دي کنه 254 په منځ باندې نیمه کا د دې اولي په اولي نتورک آی ډی سي د دې دویم نتورک آی ډی سي بیا په دې اولي کې څومره آی پی او په دې دویم کې څومره آی پی بیا په دې اولي براډکاسټ شي د اخیری او براډکاسټ ایډریس شي ځکه چې کله نتورک آی ډی یو نتورک ډیوایډ شو دا هر نتورک بازار خپل نتورک دی خپل براډکاسټ دی او دا غي ومنځ کې خپل ایمیل هوست ایډریس دا قدر دی نتورک آی ډی او د براډکاسټ آی ډی تر منځ چې کوم ایپی دی او خپل کې کمیونیکیشن کوي بل رینج والا بل کې لګا دا ته په دې بارډر یې راخلې رومز دی پکې جوړ کړو په هر رومز کې چې کوم خلک یو خپل کې کمیونیکیشن کوي هغه بل سره نشي کولای چې دا بل سره موږ کوم بیا پکې راوټر لاګو مطلب دا چې ډایرکټ به نشي کولای انډایرکټ به کوي پس باندې راوټر باندې بل دا خبره ده خاص بیا براډکاسټ بیا موږ سبنیټینګ په کلاس A کې څومره سبنیټینګ کولای شو په کلاس B کې څومره سبنیټینګ کولای شو په کلاس C کې څومره سبنیټینګ کولای شو موږ په سبنیټینګ کې د هوست نه بیټس رالو نتورک ته ورکړو سره لپاره چې په یو آی پی کې زموږ سره نتورک زیات چې هوست پکې کم شي په هر نتورک کې خپل هوست راشي واسه درته एग्जांपल کوم ځای کې شي نو په کلاس A کې موږ 22 بیټ سبنیټینګ کولای شو په کلاس B کې موږ 14 بیټ سبنیټینګ کولای شو په کلاس C کې موږ 6 بیټ سبنیټینګ کوو او په سبنیټینګ کې وی یوز فالوینګ فارمولا په سبنیټینګ کې چې موږ یو نتورک کې څو ته ډیوایډ کوو نو موږ دوه فارمولې یوز کوو 2 power n او 2 power h minus 2 یا 2 power n ورته خلک وایي کنه دا 2 power n دې چې موږ کله نتورک کې فایند کوو پر نتورکس 2 power n او پر هوست چې موږ په یو نتورک کې هوست فایند کوو نو 2 power h minus 2
2 power host bits -2 مطلب دا چې اولي نتورک ایډي او اخري براډکاسټ ایډي موږ ویل چې په دې کې زموږ سره ویلټ کم دي نو راځو تیوري موږ ډېر ویل او موږ پریکټیکل کوو نو تیوري تاسو زما په خیال باندې چې واورېده او هغې کې تاسو د بیسیک د سبنیټینګ چې کوم کار دی کوم فیچرز دي او څه فیسیلیټي موږ له راکوي نو هغه الریډي تاسو په ذهن کې کېښوده په دغې باندې تاسو پوهه شوئ نو راځو موږ اوس پریکټیکلي یو نیټورک رالو په دغه نیټورک کې موږ سبنیټینګ کوو موږ راځو اول په کلاس سی کې یو نیټورک به راولو یا کې به سبنیټینګ وکړو بیا په کلاس بی کې وکړو بیا په کلاس ا کې وکړو زما سره نیټورک دی ما ته څوک یو نیټورک ایډریس راکړي لکه لیټ سپوز 192.168.0.0 او د دې سبنیټ ما زموږ سره څه شی دی 255 او 255.0 موږ ته څوک وایي چې په دې کې سوا کا سبنیټینګ وکړو سبنیټینګ دپاره به موږ هسې چل کوو سبنیټینګ موږ په هوسټ پورشن کې کوو په نیټورک کې نه سبنیټینګ دا کار دی چې موږ د هوسټ پورشن نه نیټورک پورشن ته بیټس بارو کو او موږ هوسټ کم کو او نیټورک زموږ سره زیات شي نارمل حالاتو کې به دې کې زموږ سره د 1 نه ول 254 پورې ویلډ آی پی ان دي مطلب دا چې کمپیوټر ته اساین کولای شو نو 254 آی پی ان زموږ سره یو نیټورک دی زه غواړم چې دا 254 آی پی ان راوالم او دا زه ملټیپل نیټورکس ته چې کوم دی هغې ته زه ډیوایډ کما هر نیټورک چې کوم دی ځان له رینج راشي او په هر نیټورک کې ځان له هوسټ راشي نو دلته زموږ سره یو 255 مطلب دا نیټورک پورشن دی دا نیټورک پورشن دی دا نیټورک پورشن دی د 0 دی لاندې سبنیټ ماسک کې نو دا زموږ سره څه شی دا هوسټ پورشن دی دا هوسټ پورشن به موږ راوالو او دا به زه داسې بیټس ته واړم چې لکه زه ایزیم کوم دا چې زموږ سره 8 بیټس دي نو 1 2 3 4 5 6 7 8 دا به 1 شي دا 1 2 4 د هر بیټ خپل ویلیو دا 8 دلته به زموږ سره 16 شي دلته به 32 شي دلته به 64 شي دلته به 128 شي زه اوس راځم دا یو نیټورک دی دا یو نیټورک زه اړوم چېرته دا یو نیټورک زه اړوم دوو حصو ته نو چې دوو حصو ته موږ یو نیټورک ډیوایډ کوو یا موږ نیټورکس فایند کوو چې فایندینګ د نمبر اف نیټورکس 2 نیټورک فایند کول دي 4 کول دي دې لپاره موږ یو فارموله یوز کوو هغه فارموله ته زموږ سره 2 پاور n دا n چې کوم دی n is the number of bits to be borrowed from host portion into network portion دلته زموږ سره بس چل کوو دلته به دا بیټس موږ بارو کوو خو دا بیټس به زه بارو کوم دله به زه پاور ورکوم د سره پاره چې ما ته پته ولګي چې زه یو بیټ بارو کوم څو نیټورک پکې راځي چې 2 بارو کوم څو نیټورک پکې راځي 3 بارو کوم څو نیټورک پکې راځي نو دغه نیټورک د فایند کولو لپاره موږ دا 2 پاور n فارموله چې کومه ده دا موږ یوز کوو نو که زه یو بیټ بارو کوم 2 پاور 1 نو دلته زموږ سره په دې کې څو راځي 2 نیټورکس راځي زما سره ریکوایرمنټ څه شی دي فایند کول دي 2 نیټورکس 2 نیټورکس چې کوم دي هغه څه چل کول دي هغه فایند کول دي نو موږ به راشو دلته 2 پاور 1 کم بیټ به بارو کوم هغه بیټ به بارو کوم کم چې زموږ سره هوسټ پورشن د نیټورک پورشن ته نږدې غټ بیټ چې کوم دی د لیفټ سایډ نه دا موږ بارو کوو زموږ سره چې 2 پاور 1 شي نو زموږ سره یو 0 نیټورک راځي یو 1 نیټورک راځي نو اوس د دې 0 نیټورک لپاره نیټورک آی ډي راایستلی او یو د دې 1 لپاره نیټورک آی ډي راایستلی د دې لپاره چې موږ نیټورک آی ډیز راوباسو کم بیټ چې موږ بارو کړی دی هلته به راشو موږ به داسې یو لاین راکاږو چې دا وز نیټورک بیټ شو دا هوسټ بیټ نه دی نو دلته زموږ سره څه شی دی زموږ سره به یو 0 نیټورک راشي یو به 1 نیټورک راشي د 0 لپاره زه به باینري کې لیکم او د 1 لپاره لیکم نو زه به څه لیکم د 0 لپاره به زه 0 ولیکم د 1 لپاره به زه داسې 1 ولیکم دا باینري زه ځکه کنورژن کوم چې په دې باندې زه نیټورک آی ډیز راوباسم نو اولنی نیټورک آی ډي یو نیټورک زموږ سره دا راغی یو نیټورک دا راغی د دې لپاره ځان خپل نیټورک آی ډي وي د دې لپاره خپل نیټورک آی ډي د دې لپاره خپل هوسټ دی د دې لپاره خپل هوسټ دی نو اولنی نیټورک آی ډي به زما سره څه شی راشي دلته زموږ سره دا 128 اف دی نو دلته به زه ولیکم چې زما سره دلته سبنیټینګ نه دی شوی دلته نه دی شوی دلته نه دی شوی دلته شوی دی نو دلته به چینجز راځي دا کم چې دی نو دا خپل ځګونو باندې ولیکي صرف دلته ډیفرنس دی نو 192.168.0.0 اولنی نیټورک آی ډي دا رااله دویمه نیټورک آی ډي به زموږ سره څه شی راشي 192.168.0 دلته اوس د 128 چې کوم دی ان شوی دی نو دلته به زه څه ولیکم دلته به زه 128 ولیکم نو یو نیټورک آی ډي دا رااله یو نیټورک آی ډي دا رااله یو نیټورک دا دی یو نیټورک دا دی اوس زه ګورم چې د دوه نیټورکو دپاره زموږ سره سبنیټ ماسک څه شی دی یا د هغې نه مخکې زه ګورم چې په دې یو نیټورک کې زما سره څومره هوسټ دي نو د یو نیټورک دپاره چې زه هوسټ فایند کوم نو دې دپاره یو فارموله ده چې موږ به هغه فارمولې تحت چې کوم دي په هر نیټورک کې هوسټ راوباسو هغه څه شی دی 2 پاور h یا 2 پاور n ماینس 2
نو زما سره چې کم زه بیټس زه هوسټ راوباسم نو ریمینینګ بیټس چې زموږ سره کم په دي نیټورک کې دي نو هغې له موږ پاور ورکوو لکه 1 2 3 4 5 6 7 2 پاور 7 چې زه ورکړم نو دلته زما سره 128 هوسټ چې کوم دی دا په یو نیټورک کې راځي 128 هوسټ دلته دی 128 هوسټ دلته دی خو د دې نه ماینس 2 کېږي نو مطلب دا چې په دې کې اولی آی پی او اخري آی پی چې کوم دا هغه موږ لکه ریموو کوو هغه موږ نشو اساین کولی کمپیوټرو ته هغه چې کوم دی د دې زیرو اولی نیټورک چې کوم دی د دې نه د نیټورک پہچان کېږي او اخري د براډکاسټ لپاره د دغې نیټورک یوز کېږي د دې نیټورک په خپل نیټورک آی ډي د خپل براډکاسټ دی د دې نیټورک خپل نیټورک آی ډي د خپل براډکاسټ دی نو دلته موږ راځو چې چل کو زه غواړم چې و زما سره په دې کې څومره هوسټ دي چې زموږ سره په دې کې 2 پاور دغه دی دا 2 پاور 7 مو ورکړو 128 هوسټ دلته 128 هوسټ دلته دي اوس به دلته زما سره کومه اولی آی پی او اخري آی ایډرس به دې کمی فرست ویلډ لاست ویلډ او نیټورک آی ډي براډکاسټ آی ډي براډکاسټ چې زه دلته راوباسم لکه زه راځم دا زه لري کوم او زه دې لپاره چې کوم دی نیټورک آی ډي راوباسم دا دغه دا 192.168.0.0 د دې لپاره زه براډکاسټ راوباسم زمونږ دا خبره کړې ده چې کله زموږ سره په هوسټ پورشن کې مکمل بیټس آن شي نو هغه زموږ سره څه شی راځي هغه زموږ سره براډکاسټ راځي چې دا ټوټل زموږ سره آن شي د دې نه به څه شی راشي دا ټول تاسو جمع کړئ د دې نه زموږ سره 127 راځي نو د دې نیټورک لپاره براډکاسټ ایډرس چې کوم دی هغه زموږ سره 192.168.0.127 دی دا زموږ سره اولی آی پی ده دا اخري آی پی ده بیا په دې کې فرست ویلډ زموږ سره څه شی دی د 1 نه والا د 126 پورې دا آی پی چې کوم دی د خپل کمیونیکیشن ود اوټ راوټر چې کوم دی هغه کوي راوټر ضرورت پکې نشته ځکه چې د یو نیټورک نه دغه آی پی دي نو زموږ سره د 1 نه والا 126 پورې پکې یو آی پی راځي د بل نیټورک د پر 128 چې کوم نیټورک نو دا غي زموږ سره آی پی وا 192.168.0.128 دی نیټورک آی ډي ده نو د دې لپاره براډکاسټ شي د دې نیټورک آی ډي سره د 128 سره تاسو دا ټوټل هوسټ چې ګندې دا بیټس آن کوي او دا سره جمع کوي نو د دې نه چې زموږ سره کم د غرضی د دې لپاره براډکاسټ 192.168 او دلته زموږ سره 0 او دا د 128 سره 127 جمع کوي نو 255 د دې نیټورک لپاره زموږ سره دا یو دا نیټورک دی د براډکاسټ آی ډي دا او د دې لپاره موږ سره څه شي دی د نیټورک آی ډي دا او دای چې کوم دی براډکاسټ آی ډي دا فرست ویلډ لاست ویلډ بیا په دې نیټورک کې زموږ سره فرست آی پی چې کوم دا ویلډ کوم وي نو 129 زموږ سره اولی آی پی دا او 254 اخیری آی پی دا نو یو نیټورک دا راغی نیټورک دا راغی اوس د دې نیټورک د لپاره زموږ سره به سبنیټ ماسک څه شي نو سبنیټ ماسک به د ټولو د لپاره چې کوم دی سیمي هغه زموږ سره دلته سبنیټینګ نه دی شوی 255 دلته راغی 255 دلته راغی 255 دلته راغی په دې اخري بیټ کې چې کوم دی نو دلته زموږ سره سبنیټینګ شوی دی نو دلته چې کم بیټس موږ بارو کړي دي دا هغه بارو بیټس ویلو جمع کړي لکه 128 هغه 128 چې کوم دی هغه بس سره څه شي راځي سبنیټ ماسک راځي نو د دې نیټورک لپاره زموږ سره سبنیټ ماسک راغی 255 128 دا سبنیټ ماسک د دې لپاره هم سیم دی دا سبنیټ ماسک د دې لپاره هم سیم دی نو زموږ سره په دې کې وس چې کوم دی دوه نیټورک رالی کمی نیټورک رالی چې مونږه د دې سبنیټینګ وکړو یو نیټورک زموږ سره راغی 192.168.0.0 د دې سبنیټ ماسک زموږ سره 255.128 راغی بل یو نیټورک زموږ سره راغی 192.168.0.128 نیټورک دی او دې زموږ سره سبنیټ ماسک راغی 255.128 دا یو نیټورک دی دا بل نیټورک دی نو دا څنګه د دې سبنیټینګ کولای شو سبنیټینګ ډیر آسان دی خو چې په طریقه باندې سړی پوهی شي د یو دغه دی لکه یو رولز دی هغه رولز باندې ځان پوهیږي سټپ بای سټپ چې کوم دی کولی دومره سبقشته نه دا ویډیو تاسو بیا وګورئ که بس زه کنفیوژن کوېسچن وغیرہ چې کوم دی کولای شي سبب کې نه راځو ته یو بل اگزامپل دی کومه زه غواړم چې زما سره یو نیټورک دی 192.168.0.0 والا او زه غواړم چې دا نیټورک د شي ته واړم دا نیټورک مونږ ډیوایډ کو څلورو نیټورک ته دا مونږ سره یو نیټورک دی هغه آی پی چې کوم دا 192.168.0.0 او د دې سبنیټ ماسک زموږ سره /24 مطلب دا دلته 255 دلته 255 دلته 255 د 0 دی زه راځم په دې کې سبنیټینګ کول غواړم دغه څه شی دی ریکوایرمنټ زموږ سره څه شی دی 4 نیټورک سپینډ کول دي
نو 4 نیټورک د فایند کولو لپاره موږ څه چلو دا هوست پورشن به راولو دا موږ څه چېرته ولیکو 1 2 3 4 5 6 7 8 د دې بیٹ ویلو 1 ده د دې بل 2 ده د دې بل 4 ده د دې بل 8 ده د دې بل 16 ده د دې 32 ده د دې 64 ده د دې 128 ده. اوس زموږ سره ریکوایرمنټ څه دي؟ ریکوایرمنټ څلور نیټورک یې فایند کول دي. زموږ سره فارموله به راولي 2 پاور n. دا n چې کوم دي دا به زه بیټس چې کوم بارو کوم د هغې پاور به ورکوم. نو دلته زموږ سره که زه یو بیټ بارو کوم 2 پاور 1 پکې زما سره دوه نیټورک راځي. ریکوایرمنټ زما څلور دي. نو بیا به زه چلو کوم د 64 والا بیټ چې کوم دي دا موږ هم بارو کو. نو زموږ سره دا ما لږ نږدې لیکلي دي دا راشم دا به 64 شي دا به 128 شي. زموږ سره پکې 32 شو. زموږ سره پکې چې کوم دی با دوه بیټس بارو شي نو 2 پاور 2 چې موږ کو 4 نیټورک راځي نو ریکوایرمنټ زما پوره شو. نو زه به 100 بیټ بارو کوم یو دوه دا دوه بیټس به بارو کو په دې باندې موږ یو بارډر راکاږو. سو نیټورک زموږ سره راځي نیټورک 0 1 2 3 یو نیټورک دا دی بل دا دی بل دا دی بل دا دی. هر کله زموږ سره نیټورک سٹارټ کیږي هغه به 0 نه سٹارټ کیږي. نیټورک آی ډي زموږ سره 0 نه سٹارټ کیږي. د دې لپاره نیټورک لپاره وس نیټورک آی ډي راځتلی دی. د دې لپاره نیټورک آی ډي راځتلی دی. د دې لپاره راځتلی دی. د دې لپاره راځتلی دی. د دې لپاره موږ نیټورک آی ډي راوباسو نو را به شو دلته موږ دا چې کوم انسی دا موږ په باینری کې دلته ولیکو. نو دلته زموږ سره یو 0 نیټورک راغی یو 1 راغی یو 2 راغی یو 3 راغی. د 0 لپاره ز باینری لیکم نو 0 0 به ولیکو. د 1 لپاره موږ باینری لیکو نو 1 0 به ولیکو. د 2 لپاره باینری لیکو 1 0 به ولیکو. د 3 لپاره موږ باینری لیکو داسې به ولیکو. دا زموږ سره څه شی دي باینری موږ داسې لیکو. دا سره لپاره لیکم چې په دې باندې نیټورک آی ډي راوباسو. زموږ سره یو نیټورک آی ډي به د دې لپاره راشي یو به د دې لپاره راشي یو به د دې لپاره راشي او په دې لپاره راشي. اوس دا ځانه نیټورک دی دا ځانه نیټورک دی دا ځانه دی دا ځانه دی. د خپل هوست دی د خپل هوست دی د خپل د خپل د هر یو خپل هوست او براډکاسټ او نیټورک آی ډي دا. نو دا نیټورک آی ډي چې زه راوباسم زما سره به نیټورک آی ډي راشي 192 168.0.0 به یو نیټورک آی ډي راشي. بل نیټورک آی ډي به 192 168.0.1 د چا د لاندې د 64 د لاندې د بل نیټورک آی ډي به زما سره 64 راشي. بل نیټورک آی ډي به 192 168.0. د چا د لاندې 128 د لاندې. نو دا نیټورک چې کوم دی نیټورک آی ډي به 128 راشي. بل نیټورک چې کوم دی زما سره 192 168.0 بل 192 64 او دواړه ان شي وي. نو دا 64 او 128 جمع کا 192 نیټورک زموږ سره اخیری نیټورک آی ډي رااله. اوس په دې نیټورک کې څومره اوسې په دې کې څو دی په دې کې څو دی په دې کې اوسې. نو دې لپاره فارموله ده 1 2 3 4 5 6 یو 2 پاور h فارموله به موږ ورکو. نو 2 پاور h زموږ سره کله راشي نو دې کې څه شی راځي دې کې زموږ سره 64 راځي. 2 پاور 6 1 2 3 4 5 6 2 پاور 6 دې کې زموږ سره 64 نیټورک سره 64 هوست په هر نیټورک کې راځي. نو دې نیټورک کې 64 دی دې نیټورک کې 64 دی دې نیټورک کې 64 دی کې 64 دی. نو د دې لپاره چې وز براډکاسټ او باسم نو د هر نیټورک لپاره تاسو چل وګا د دې نیټورک لپاره دا بیټس ان کړي لپاره دا ان کړي لپاره هر یو بیټ لپاره ځان لپاره بیټس ان کینو باغې کې زموږ سره دا خبره کړې ده چې کله زموږ سره په نیټورک کې هوست بیټس ان شي دغه ته څه شی ویل شي هغه ته براډکاسټ آی پی ویل شي. د 0 سره دا هوست بیټس چې کوم دا جمع کوي نو 0 سره 63 جمع کوم نو 0 63 63 راغی. د لپاره براډکاسټ چې کوم دی 63 راغی. د نیټورک دی د براډکاسټ آی ډي دا. نو د ویلډ آی پی ان په کې د 1 نواله د 62 پوری دی. بل په دې کې چې کوم دی مونږه سچل کو په دې کې مونږ راشو په دې کې نیټورک آی ډیز چې کوم دی د دویم نیټورک آی ډي لپاره هوست پاینټ کو نو د 64 سره 63 چې کوم دی د مکمل بیټس ان کوي. نو د 64 سره 63 جمع کنو د زموږ سره څه شی راشي 100 او دغه راشي دا 64 پلس 63 چې کله زموږ سره راشي نو دینه به 127 راشي. د دې لپاره ویلډ آی پی چې کومه دا اول 65 دا اخیری 126 تا. د دې لپاره مکمل تاسو ان کوي نو دلته زموږ سره 128 پلس 63 نو د دې زموږ سره 191 راځي. ویلډ آی پی پکې 129 دا او د 129 نواله اخوا چې کوم دی د 190 پورې. د دې لپاره براډکاسټ د 192 سره دا ټوټل ان کا جمع کړئ چې 100 راځي نو د دې نه به 255 راځي. ویلډ آی پی د دې څه شی 193 دا او اخیری چې کوم د 254 دا. د دې ټول نیټورک د لپاره سبنیټ ماسک فایند کول نو سبنیټ ماسک چې کله موږ فایند کوو نو ګوره سبنیټینګ زموږ سره چرته شوی دی په دې اخیری پورشن کې شوی دی. زرا شمال د 0 شي دلته 64 شي دلته 128 شي دلته 192 شي. نو سبنیټینګ زموږ سره دلته نه دی شوی دی. ډیفالټ سبنیټ ماسک دی دلته سبنیټ ماسک ډیفالټ دی دلته چې کوم دی نه دي شي چینجز
دلته چینجز شوي دلته چې 100 بیټس بارو شوي د هغې ویلیو جمع کا 64 او 128 نو 192 د دې سبنیټ ماسک راغی. بلې دپاره یو داسې شارټکټ هم دا دی چې آخري نیټورک آی ډي ستا سره کمه راغله نو د هغې چې څه نیټورک آی ډي هغه سره په سبنیټ ماسک کې راځي. نو دا ټول زموږ سره څه شی دي د دې ټولو دپاره بس سبنیټ ماسک چې کوم دی سیم دی. دا اوس ځانه نیټورک دی دا ځانه نیټورک دی دا ځانه نیټورک دی دا ځانه نیټورک دی. اوس دا خلک د دې سره کمیونیکیشن شي کوي د دې سره د دې سره هر سړی په خپل کمیونیکیشن کوي د خپل براډکاسټ دی د خپل د خپل د خپل و چې موږ د دې کمیونیکیشن کوو نو په دې کې یو موږ په منځ کې څه شی لګو د دې په منځ کې یو موږ راوټر لګو. دا زموږ سره سبنیټینګ دی د ټول نه په اسانه طریقه باندې چې کوم دی سبنیټینګ کیږي. ښه دا خو ما په سټنډرډ نوټیشن کې د سبنیټ ماسک ولیکو چې په پریفکس کې لیکم نو ګوره زما سره 24 بیټس الریډي د مخکې نه اوس پکې دوه نور نیټورک سایټ ته لاړو نو دا زموږ سره اوس /26 شو /26 هر کله چې داسې یو نیټورک لیکلی شي او باقي /26 نو مطلب دا دی چې په دې کې 2 بیټس سبنیټینګ شوی دی لکه 2 بیټس پکې د هوسټ نه نیټورک سایټ ته تللی دي. نو په دې کې زموږ سره چې 2 بیټ سبنیټینګ کله وشي نو باقي سلو نیټورک راځي. داسې پکې تاسو که موږ راشو اته نیټورک یې فایند کولی نو هغه پکې هم موږ کولی شو. یا زما سره ریکوایرمنټ دا چې یو نیټورک یې راکړی دی او په هغه یو نیټورک کې موږ څه چل کوو په دغه یو نیټورک کې موږ 15 نیټورک یې فایند کوو. لکه زما سره یو نیټورک آی ډي دا د 192.168.0.0 او د دې سبنیټ ماسک دی /24 او ریکوایرمنټ دلته زما سره څه دي چې په دې کې یا شپږ نیټورک یې فایند کول یا 15 فایند کول دي. نو دلته چې 15 زه فایند کوم نو را به شو موږ به دا هوسټ راوالو 1 2 3 4 5 6 7 8 د دې بیټ 1 2 4 8 16 32 64 128 نو زما سره 15 فایند کول نو فارمولا 2 پاور 1 چې کوم نو 2 راځي 2 پاور 2 چې کو نو 4 راځي 2 پاور 3 چې کوم نو زما سره څه راځي 2 پاور 3 سره زمونږ سره بیا راځي سو نیټورک 8 نیټورکس. نو ریکوایرمنټ زما سره د 15 دي که 2 بیټ بارو کوم چې سلور راځي او که 3 بارو کوم نو 15 راځي. نو خیر دی 3 بارو کوم نو اته نیټورک راځي خیر دی زمونږ سره دي زیات نیټورک راځي خو چې کمی رانشي دا کمی زیات چې تاسو سره را لګه وځ زمونږ سره 15 پکې توس یوټیلایز کړئ د فیوچر یوز لپاره کېده کمی اولې نیټورک آی ډي دی 15 هغه الریډي یوز کاغه چاله ورکا او دا درې چې کم دی بل چاته ساين کا دا درې نیټورکس نو خیر د چې کمی به زموږ سره ناراضي زیات دي راځي. نو وزل د نیټورک فایند کوم چې 15 یا 3 یا اني نیټورک نو ډیره پار چې موږ فایند کوو موږ به 3 بیټ ته ما وکاته چې 3 بیټ زبارو کوم نو اته نیټورک پکې راځي نو 1 2 3 دا 3 بیټ زبارو کوي کم نیټورک راځي 0 1 2 3 4 5 6 7 د دې لپاره اوس چې کوم دي دا باینری کې لیکل دي د 0 نیټورک دی د 1 دی د 2 دی د 3 دی د 4 دی د 5 دی 6 او دا 7 نو ټوټل پکې اته نیټورک راځي. د دې لپاره چې موږ اوس چل کوو باینری به لیکو نو د 0 نیټورک لپاره 0 0 0 لیکم د 1 لپاره موږ دا سی لیکو د دې هر نیټورک لپاره ځان خپل د چې کوم ډیسیمل لپاره باینری ولیکي د 2 لپاره زموږ سره دا بیټس داسې ان شي د 3 لپاره داسې دا به ان شي دا به اپ شي دا به اپ شي د 4 لپاره دا ان شي دا ان شي دا اپ شي د 5 لپاره دا ان شي دا ان شي دا اپ شي د 6 لپاره به دا ان شي نه 0 0 یو لپاره 1 د 2 شو دلته چې د 3 لپاره به زموږ سره د 3 سوري ما دا غلط ولیکو دی موږ بیا ولیکو دلته به زما سره 0 0 0 راځي. د دې لپاره اسان طریقه دا هم کولای شي چې زمونږ ایزیوم کو دا چې کوم نیټورک آی ډي دی په دې وخت کې زما سره د اولی بیټ ویلو 1 دا دبل 2 دا دبل 4 دا چې کله د باینری ته اړوي نو دې ته ګوره چې کله د باینری د کنورژن ته وشي بیا د لری کې په اصل کې د دغه دا ویلو چې کوم دا نو دغه کاونټ کیږي نو 0 لپاره ټول اپ شي د 1 لپاره دا 1 دی دا ان کا د 2 لپاره دا اف دی دا ان کا دا اف دی د 3 لپاره دا اف کا دا ان دی دا ان دی د 4 لپاره دا ان دی دا اف دی دا اف دی د 5 لپاره دا ان کا دا ان کا دا اف کا د 6 لپاره دا ان دی ورته د ویلو چې کوم دی هغه جمع کوي دا ان دی دا اف دی د 7 لپاره د ټولو ویلو جمع کړو 1 2 3 نو چې زما سره کله د باینری کنورژن وشو نو بس تاسو بیا دا چې کوم حساب ما کړی د داتې لری کې لګي و ضرورت پاتې نشو. نو زموږ سره ګوره وس یو نیټورک آی ډي دار له بل دا د هر نیټورک لپاره خپل هوست خپل نیټورک آی ډي خپل براډکاسټ دی.
نو دغه چې موږ راوباسو نو زموږ سره د زیرو نیټورک دپاره به نیټورک آی ډي څه شی راشي دلته سبنیټینګ نه دی شوی دلته نه دی شوی دلته نه دی شوی په دې ځای کې چینجز شوي نو دلته موږ چینجز کوو نو یوه نیټورک آی ډي به زما سره راشي دلته 192.168.0.0 بل به راشي 192.168.0 بل چا د لاندې دلته زموږ سره اندې 32 بل نیټورک آی ډي به 32 راشي بل به دلته زموږ سره 192.168.0. دلته به 64 راشي ځکه چې 64 آن شوی دلته بل زموږ سره څه شی راشي 192.168.0.96 به راشي 96 نه 64 او 32 چې کم دی او 96 راځي دلته 96 راشي بل نیټورک آی ډي به زموږ سره څه شی راشي 192.168.0. او 32 آن شوی دی 96 به راشي د 0 نیټورک دپاره راغی د 1 نیټورک دپاره راغی د 2 نیټورک دپاره راغی د 3 نیټورک دپاره راغی د زموږ سره 4 دپاره د 5 نیټورک دپاره موږ څخه دې دپاره نیټورک آی ډي چې موږ راوباسو د 4 دپاره نو دلته زموږ سره 128 بل نیټورک آی ډي به زموږ سره 128 راشي بل نیټورک آی ډي به پنځم دپاره زموږ سره څه شی راځي 192.168.0 او دلته زموږ سره 128 او 32 چې کله جمع شي نو دلته زموږ سره 160 راځي نو یوه نیټورک آی ډي دا یوه داسې تاسو په دې ځای زما سره د بورډ کم دی په اخره کې به ستاسو سره نیټورک آی ډي چې کومه ده هغه څه شی راځي هغه به ستاسو سره اخري نیټورک آی ډي د اتم دپاره چې کوم دی نو 7 نمبر نیټورک کې اصل کې زموږ سره اتم دی نیټورک د 0 نه سټارټ شوی دی نو د دې دپاره چې کله نیټورک آی ډي راځي هغه به 192.168.0 او دلته د ټوټل جمع کانو 128 196 او 224 اخري نیټورک آی ډي به زموږ سره 224 راځي خاوس دی هر نیټورک آی ډي کې ځان خپل هوسټ براډکاسټ هرڅه دی براډکاسټ زموږ سره څه شی دی دا بیټس سره جمع کوئ نو 16 24 28 30 31 د دې لپاره 31 دی د دې سره چې کوم دی تاسو بیا داسې 31 د 32 سره جمع کوئ نو دلته به زموږ سره څه شی راځي دلته به 63 راځي دلته به زموږ سره 95 راځي دلته به زموږ سره چې کوم دی 127 راځي د بل د دې براډکاسټ لپاره راوستل چې کوم دی کنه دلته ګوره اولې خو تاسو راوباسي چې دا سره جمع کیږي بل دویم نمبر چې کوم تاسو براډکاسټ راوباسي نو د دې نیټورک نه 1 ماینس کوئ لکه 32 31 راغی دلته سره 64 دی دلته به 63 راشي چې دلته زموږ سره 128 دی نو دلته به 127 راشي دلته 160 دی نو دلته به زموږ سره 223 راشي دلته چې کوم دی 160 دی نو دلته به 159 داسې راشي دا به زموږ سره دلته 224 دی نو د اخري براډکاسټ چې د 224 سره تاسو دغه جمع کړئ دا بیټس دلته به تاسو سره 255 راځي د دې د ټولو لپاره سبنیټ ماسک به څه شی راځي دلته 255 به راشي لکه د دې لپاره به سبنیټ ماسک زموږ سره 255 شي دلته هم 255 شي دلته هم 255 شي د دې لاندې لاست کې چې کوم دی دلته سبنیټینګ شوی نو 100 بیټس بارو شوي دي 3 بیټس بارو شوي دي 3 بیټس ویلو ده 128 192 224 دلته به د هر د پاره چې کوم دی سبنیټ ماسک د دې 255 255 255 224 دا به زموږ سره د هر د پاره څه شي داسې دغه شي د دې سبنیټ ماسک شي دا زموږ سره سبنیټینګ دی تاسو په ټرای وکړئ تاسو پکې 8 بیټ وکړئ اکثر آی اس پیز ولې چې کوم دی انټرنیټ سرویس پرووایډر کله هغه نه تاسو یو آی پی ال نو هغه بیا په دې کې څه شي کړی په هغه کې دی 6 بیټ سبنیټینګ کړی او په هغه کې زموږ سره هغه سبنیټ ماسک 192.168.0 مونږ یې کوو دا زموږ سره پرایویټ آی پی ده او سبنیټینګ اصل کې پبلک آی پی اس کې اس پی ولا کوي هغه /30 ور کړی داسې مطلب دا چې دلته 24 بیټس د مخ کې نو 255 255 255.0 دلته 24 بیټس دي او شپږ بیټس پکې نور بارو شوي دي شپږ بیټس چې پکې کله بارو شي دلته زموږ سره په دې کې بیا څه شی راځي 252 مطلب دا چې دلته پکې شپږ بیټس سبنیټینګ چې کله 252 شي نو ریمینینګ بیټس دلته زموږ سره 8 بیټس شپږ ته بارو شو پاتې شو 2 نو 2 پاور 2 4 هوست زموږ سره رااله 4 هوست کې زموږ سره اولین نیټورک آی ډي ده او اخیری چې کوم نو هغه براډکاسټ آی ډي نو فرست ویلیډ او لاست ویلیډ یو آی پی بګی دار یو آی پی دار د آی پی په موږ لره کې خپل راوټر به کنفیګر کو د آی پی به هغه څه چلو کې وایس پی والا خپل راوټر باندې چې کوم دی هغه کنفیګر کړي دا سره زما سره د 1 راشي د 2 راشي نو دلته زما سره چې کوم دی د سره په پوینټ ټو پوینټ لینک راشي نو اصل کې د دې لپاره سبنیټ ماسک چې کوم نو هغه 255 252 نو که هر کله تاسو داسې چرته سبنیټ ماسک درکړی شو تاسو پوهه دا شي چې په دې کې څه چل شوی دی په دې کې سبنیټینګ شوی دی دا زموږ سره څه شو د کلاس سی سبنیټینګ
راځو موږ د کلاس بی لپاره کو سیم طریقه ده بس صرف دغه سټیپس یاد کړئ سیم طریقه ده سبنیټینګ په ډیرو طریقو باندې کیږي خو دا ټول نه اسانه طریقه باندې ورته زه کومه لګیا یم زما سره اوس د کلاس بی او نیټورک آی ډي ده 172.16.0.0 د دې سبنیټ ماسک دی /16 مطلب دا چې دلته 255 دی دلته 255 دی دلته 0 دی دلته 0 دی سبنیټینګ پکې کول اوس پکې زموږ سره دوه هوست پورشن دي دا دوه تاسو شی وکي باینری ته زه اوس راځم دا یو نیټورک چې کوم دوه نیټورک ته اډ وم نو فایندینګ سچل کول یو ټو نیټورکس فایند کول دي نو را به شو دې لپاره باینری ولیکو دې لپاره و باینری ولیکو 1 2 3 4 5 6 7 8 دې لپاره وا 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 4 8 16 32 64 128 1 2 4 8 16 32 64 او 128 نو راځم اوس په دې کې زه سبنیټینګ کوم نو سبنیټینګ وز په دې نو بیټس بارو کوم کړه دې نو بیټس بارو کوم ګوره د دې زیرو لپاره سوري دا نه دی ښه سبنیټینګ موږ په دې هوست پورشن کې په سبنیټ ماسک کې موږ سبنیټینګ نه کوو په آی پی کې موږ سبنیټینګ کوو چې کوم نیټورک آی ډي نو دې لپاره ما دا ولیکل او دې لپاره ما دا ولیکل نو را به شمول بس چل وکما زبا د دې بیټس نه چل کوم بیټس بارو کوم چې کله ته د 58 بارو شو لکه نور نیټورک کې پاینټ کوم کنه 16 بګه پاینټ کوم 32 نیټورک 50 نیټورک 100 نیټورک کې پاینټ کوم چې کله دا زموږ سره مکمل ختم شونه بیا وزر اعظم دې پورشن ته او د دې بیټس ته بارو کوم نو زموږ سبنیټینګ سچل کو سبنیټینګ موږ په دې پورشن کې کوو 2 پاور 1 چې بارو کما زما سره به کې شي راځي 2 نیټورکس راځي دلته به زما سره څه شي راشي 2 نیټورک کم نیټورک راځي یو 0 راغی یو 1 راغی باینری کې ولیکا 0 1 نو باینری په 0 0 راغی 1 1 راغی کمی نیټورک آی ډي رالی 2 نیټورک آی ډي اولې نیټورک آی ډي یو یاد ساتئ چې دا زموږ سره الویز شي راځي دا زموږ سره الویز 0 راځي 16.0.0 دویمه نیټورک آی ډي زما سره څه شي رااله 172.16.128.0 دې لپاره سبنیټ ما ته دوه لپاره په سبنیټ ما څه شي راځي 255 دلته یو بیټ بارو شوی دی نو دلته چې کم بیټ بارو شوی دا غي سویلو دی 128.0 زمون سره د دې سبنیټ ماس د دې سبنیټ ماس د دې سبنیټ ماس د دې د 255.128.0 دا سبنیټ ماس د دې دوه لپاره سیم دی دلته زمون سره په سټانډرډ کې دا سی ولیکل شو او په فری پیکس کې /17 مخکې 16 اوس په کې بیټ بارو شو 17 دې کې څومره هوست دی کې څومره هوست دی نو دلته زمون سره څه شي دی او و بیټس دلته پاتې شوی دی او دغه بیټس دلته پاتې شوی دی نو تاسو 2 پاور 15 ورکړئ په دې کې زمون سره څه شي راځي د دې نه زمون سره چې کوم دی 32768 هوست په دې کې دی 32768 په دې کې دی د دې لپاره په براډکاسټ اډي څه شي دی لپاره براډکاسټ اډي څه شي دی 0 سره تاسو ټوټل دا چې کوم دی دام ان کوي دا هم ان کوي چې کله د دې زما سره په براډکاسټ شي راځي د لپاره براډکاسټ راځي 172.16 او د دې 0 سره تاسو دا بیټس چې جمع کړئ نو زموږ سره به څه شي راشي په دې پورشن کې به 127 راشي دلته به 255 راشي بل و زموږ سره دلته 172 16 128 دلته زما سره به څه شي راځي د دې لپاره بدلته چې براډکاسټ زره وباسم دلته به 172 127 نه 172 دلته 172 16 او دلته به زما سره د دې 128 سره د ټوټل بیټس جمع کړو 128 سره چې دلته زموږ سره څه جمع شي 127 جمع شي دلته به 255 راشي او دلته به هم 255 راشي دا د دې براډکاسټ اډرس دی چې په کې تاسو سبنیټینګ کولای شي مطلب دا چې په دې کې مختلف تاسو سیم طریقه ده سپګشتنه په دغه طریقه باندې تاسو پریکټس وکړئ نو زه امید لرم چې څو دغه به ان شاء الله کور کړئ علم کې اضافه کیږي بس تاسو پریکټس کوئ راځو کلاس A ته د کلاس A لپاره چې موږ سبنیټینګ کوو د 10.0.0.0/a د سبنیټ ماسک کی سو پکې پاینټ کول دي دوه نیټورک کې پکې پاینټ کول دي دوه لپاره به زرا شمه یو هوست دی دا راشي باینری ته واړوي دا واړوي نو 1 2 3 4 5 6 7 8 دا پکې ډاټ دی 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
د دې 1 2 4 8 16 32 64 128 1 2 4 8 16 32 64 128 1 2 4 8 16 32 64 128 نو دلته پکې زمونږ سره دلته بشي 32 64 او 128 ها نو دلته زمونږ سره یو دوه نیټورک پاینټ کول یو 2 پاور 1 چې شي نو دلته 2 نیټورک راشي کم بیټ بارو کم چې هوست ته نږدې دی نو هوست ته نږدې بیټ چې کوم دی هغه زمونږ سره دا یو دی نو دی نه به دا یو بیټ موږ بارو کو 0 1 راغی دا به زما سره 0 شي بیا به 1 شي اولنی نیټورک ډي بس شي راشي هغه زموږ سره 10 به خپل ځای کې راکوشي 0 بشي ډاټ 0 ډاټ 0 دویمه نیټورک آی ډي به 10 دلته چینج شوي دلته 128 نمبر بیټ بارو شوی دی دویمه نیټورک آی ډي زما سره دا راځي دې لپاره براډکاسټ راویستلي دې لپاره چې کله زه براډکاسټ راوباسم 10 د دې 0 سره دا جمع کوي نو 0 سره چې زه دا جمع کوم 127 به راشي او دلته به زما سره هم 255 چې کله هوست بیټس مکمل آن شي او د دې بل نیټورک لپاره چې کم زما سره 128 او 0.0 د دې لپاره براډکاسټ راوباسم نو 10 دلته به 255 شي دلته هم 255 شي او دلته به هم 255 شي د نیټورک لپاره دا براډکاسټ دی نیټورک لپاره دا براډکاسټ دی د لپاره بس سبنیټ ماسک د لپاره سبنیټ ماسک چینجز دلته نه دي شوي نو دلته به زموږ سره په عام حالاتو کې څه شی راشي دلته به 255 راشي دلته به زموږ سره 128 راشي دلته به 0 راشي دلته به 0 راشي د لپاره به سبنیټ ماسک زموږ سره څه شی راځي دلته به راشي 255 128 لکه چې دا یو بیټ دلته بارو شوی دی او دلته به زموږ سره 0 دلته به 0 نو ګوره 255 128 00 دا به دلته لګوم نو مطلب دا چې دلته زموږ سره څه شی راغی دلته زموږ سره راغی 255 128.0.0 د نارمل حالاتو کې چې کله زموږ سره د کلاس A سبنیټ ماسک یا صرف 255.0.0 اوس په دې کې سبنیټینګ وشو دا زموږ سره څه شو کلاس لیس ایډریس شو نامعلومه کلاس شو مطلب دا چې آی پی د کلاس A د نیټورک سبنیټ ماسک کې د کلاس C دی نو دا کلاس لیس ایډریس وایي داسې پکې تاسو نور سبنیټینګ هم کولی شئ راشي دلته د ټوټل بیټس بارو کوي دام بارو کوي دې ته راشئ که زه راځم په دې کې دغه کوم نو زما سره د بورډ کم دی نو په هغې کې به زما سره دغه سایز لکه ډېر زیات راځي زما سره دومره بورډ نشي چې هغه ته سال وکړم خو نور که زموږ سره پکې څه چل کولي په دې کې موږ ډېرې نیټورک فایند کوو نو راشي دام ټوټل واړوئ دام واړوئ دام واړوئ نو دلته زموږ سره به څه شی راشي راباشم لکه 10.0.0 او 0 د دې سلیش 8 نو زه اوس راځم لکه زه ایزیوم کوم دا چې په دې کې زه څه چل کوم په دې کې زه 1000 نیټورک چې کوم دی دا فایند کوم نو 1000 نیټورک لپاره چې کله زه دغه کوم سبنیټینګ دلته موږ 100 بیټس بارو کوو هغه راشي فارمولې ته 2 پاور 1 کې 2 راځي داسې 2 پاور 8 کې به زموږ سره څه شی راځي 256 راځي په 2 پاور 9 کې زموږ سره څه شی راځي یو بیټس به سره دی خو بارو کوئ 2 پاور 9 کې زموږ سره 512 راځي 2 پاور 10 کې چې کم دی 1024 راځي نو د ګوره زمونږ نیټورک پاینټ کول څه شي دي 1000 نیټورک پاینټ کول دي نو د 1000 نیټورک لپاره به موږ څه چل کوو دا بیټ زمونږ ټوټل بارو کو نو په دې کې اوس تاسو د 0 نه د 1000 پورې سره داسې نیټورک آی ډي راځي نو سره زما زه به دا 2 3 راوباسم چې کمی کمی نیټورک آی ډي زموږ سره راځي دلته به زموږ سره 128 64 شي نو دې لپاره چې موږ راځو 0 به دلته لیکو زموږ سره 0 0 0 0 0 0 او دلته ډاټ 0 0 بیا به زموږ سره دویمه نیټورک آی ډي څه شی راځي 0 0 0 0 0 0 0 0 او دلته به زموږ سره 0 1 شي بیا به زموږ سره د دویم لپاره 0 0 0 0 0 0 0 0 داسې به آن شي دا به آف شي د دریم لپاره به 0 0 0 0 0 او داسې به دا آن شي دا به آن شي بیا به زموږ سره لکه لیټ سپوز کومه زه به کې څلورم هم راوباسم نو څلورمې لپاره بیا موږ څه چل کوو څلورمې لپاره بیا موږ ځو 0 0 0 0 0 0 0 1 او داسې به موږ دا زموږ سره څه شي دا به 0 شي دا به 0 شي زموږ سره به کې داسې بیا تاسو داسې بیټس آن کوئ چې کله زموږ سره مکمل
دا بیټس ان شو دا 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 هغې نه پس بیا راشي تاسو به دا هم ان کوي دا به هم ان کوي دې کې به زموږ سره ډېر زیاتې نیټورک آیډیانې راوځي نو دې لپاره چې کومه نیټورک آی ډي دا اولۍ نیټورک آی ډي د دې به څه آی ډي راځي د دې به څه راځي د دې نو زموږ سره به دلته 10 ډاټ اولۍ ټوله 0 ده ډاټ 0 ډاټ 0 دویمه نیټورک آی ډي به 10 دلته چې کوم دي 100 دغه شوي دي بیټس ټوټل بارو شوي دي لکه خو د هغې ویلو زموږ سره څه شی ده 0 ده په دې پورشن کې زموږ سره چینج شوي دلته زموږ سره څه شی دی 64 او 0 بله نیټورک آی ډي 0 ډاټ 128 ډاټ 0 بله نیټورک آی ډي زموږ سره 10 بیا دلته چینج شوي دلته زموږ سره څه شی شي زموږ سره به دلته بیا راشي 1 ان شوی دی نو بله نیټورک آی ډي به زموږ سره دلته 1 ډاټ او 0 شي ډاټ 0 بله نیټورک آی ډي چې کومه ده زموږ سره به کې لیټ سپوز کوو چې داسې پکې بل ان شوی دی دا 0 ده نو بل 10 ډاټ 2 ډاټ 0 ډاټ 0 او داسې پسې تاسو ځئ مخکې لکه دا زموږ سره په څه شی راځي دې پورې به موږ یو وخت داسې راشي چې دلته به 10 دلته به 255 نیټورک شي او دلته به زموږ سره څه شي چې دلته 255 نیټورک شي او دلته به زموږ سره څه شي هوسټ به پکې دغه شي دلته به 255 کېږي نه دلته به زموږ سره څه شی راځي دا به د 128 پورې راځي لکه دلته به بیا یو خاص رینج 64 او 128 د دې رینج نه بعد چې کله زموږ سره دا هوسټ بدل ته څه شي راځي 254 پورې په دې نیټورک کې زموږ سره په دې پورشن کې نیټورک هم دی او هوسټ هم دی خو دې خو زموږ سره صرف نیټورک دی دا لکه لاجیکلی دی الکتریکي دی لکه سوچ په وکړئ نو نور زموږ سره بدل دی بیا څه شی راځي په دې کې دا نیټورک پورشن دی دا نیټورک پورشن دی په دې پورشن کې زموږ سره نیټورک هم دی او هوسټ هم دی دلته به زموږ سره څه شی راځي د دې لپاره چې بیا موږ براډکاسټ او بس اخیری به زموږ سره تاسو براډکاسټ راځي د دې لپاره چې زموږ سره څه شی راځي د دې لپاره سبنیټ ماسک به راځي 255 دلته به د سبنیټ ماسک څه شی راځي 100 بیټس بارو شوي دي نو هغه بیټس تاسو وګورئ دلته زموږ سره 255 راځي او دلته چې کوم دی دلته زموږ سره څه شی دی 192.0 د یو ټولو نیټورک لپاره 255 داسې سبنیټ ماسک به راځي تاسو به مختلف پریکټس یو وګي ځان په کې لګ تاسو دغه کوي ماهره کې دومره سګران په کې نشه دغه سیم طریقه ده بدغه باندې دا نیټورکس راوځي او دا زموږ سره څه شی دی سبنیټینګ دی سبنیټینګ لکه پکاريږي ضروری ده آی اس پی سایډ باندې ډیر زیات پکاريږي او تاسو کولم شي چې لکه داسې یو سبا تاسو چې سی انوایرنمنت کې جاب راځي صرف سبنیټینګ کولی نو بیا لکه تاسو ته پکار ده چې تاسو پوهیږئ په دې طریقه باندې تاسو سبنیټینګ کولی شي نور عام حالاتو کې چې کوم دی کلاسي آی پی ان یوز کوي هغې ته د سبنیټینګ ضرورت په لین کې نه وي خو په وین باندې چې کوم دی آی اس پیز والا سبنیټینګ ډېر زیات کوي خو په لین کې لکه هم ضروري وستا سره لکه د کلاس ای آی پی د نو کلاس ای خو 10 0 0 او 0 او دلته صرف یو نیټورک دی او انوایرمنټ سره څه شی دی ویلینز نو ته بیا په دې کې خامخا سبنیټینګ کوي دې کلاس ای نه بیا ته کلاس سی جوړی په دې کې به ته 100 بیټ سبنیټینګ کې 8 بدل تراړي 8 بدل تراړي استاد سره به بیا صورت لا تاسو به 16 بیټ دلته راځي لکه 16 بیټ سبنیټینګ پکې وکړو دې نه بیا زموږ سره څه شی راځي د کلاس بی د کلاس سی په شانتي آی پی پکې بیا لکه جوړیږي نو په دې انوایرمنټ کې یا په هر انوایرمنټ کې یا سره ویلینز سبنیټینګ کولی نو دغه طریقه باندې تاسو سبنیټینګ کولی شئ نو دا زموږ نن لیکچر په دې کې مونږه سبنیټینګ وکړو امید لرم چې سم هم د کړی دعاګانې کوئ ان شاء الله فیوچر کې به نور ریکارډینګ کیږي الله حافظ